د تورخم جګړه او له رابندېدل د طالبانو او پاکستاني چارواکو ترمنځ د ناستې تازه جزئیات هم دلته وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. په داسې حال کې چې پېښور کې د سبزیجاتو او تازه میوو قیمتونه اسمان ته ختلي او همداراز د افغان سوداګرو مالونه هم په خوسا کېدو دي. د افغانستان او پاکستان ترمنځ د تګ راتګ تورخم لاره په 5مه پرلهپسې ورځ هم بنده ده چې ښکاري دواړو غاړو ته ګڼې ستونزې پیدا کړي دي. په دې لړ کې د طالبانو تر واک لاندې باختر خبري اژانس ویلي افغان او پاکستاني مسؤلین تورخم کې د تورخم خلاصېدو په موخه لاس په کار شوي او له نښتې وروسته یې په لومړي ځل له یو بل سره له نږدې کتلي دي. په دې خبرو کې د طالبانو په حکومت کې د تورخم کمیسار مولوي عصمت الله یعقوب په مشري یو پلاوي ګډون کړی و. طالبان وایي د دغې لیدنې موخه دا وه چې دواړه خواوې ته د مسافرو او ترانزیت پر مخ لاره پرانیستل شي. ویل کېږي دواړه غاړې تر نیم ساعت له یو بل سره جرګه و، که څه هم دواړه لوري سملاسي کومې پایلې ته نه دي رسېدلي، خو د تورخم کمیسار عصمت الله یعقوب دا ناسته هیله بخښونکې بللې ده. د تورخم کمیسار د باختر دولتي اژانس ته ویلي پاکستاني مسؤلینو له موږ سره د خبرو کولو وروسته وخت وغوښت چې موږ د خپلو مشرانو سره ستاسو اړوند خبرې شریکو چې تر څو لاره زر تر زره خلاصه او رامنځته شوې ستونزو ته د پای ټکی کېږدو. د باختر خبري اژانس د تورخم ښاروال له قوله لیکلي پاکستاني لوري دا هم ومنله چې لاره دوی بنده کړې او برید هم زموږ له لوري په افغان خاوره شوی دی. پاکستان په خپلواکه توګه د طالبانو د دې ادعا په اړه چې رښتیا هم اول نښته چا پیل کړي لا رسما څه نه دي ویلي. په داسې حال کې چې په کابل کې د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت او د طالبانو نورو چارواکو د پاکستان په دې چاره اندېښنه ښودلې، خو له ټولو هڅو سره لا نه دي معلومه چې لاره به څه وخت د مسافرو ترانزیت پر مخ خلاصه شي. که تاسو په دې اړه څه نظر لرئ په کومنټ کې شریک او چینل سبسکرایب کړئ.